د افغان حکومت او وسلوالو طالبانو ترمنځ د سولې خبرو د پیلیدو په اړه راپورونه. لوی څارنوالۍ ته د ناکاره وزیرانو پر معرفي کولو د مشرانو جرګې د غړو ټینګار. او ډونالډ ټرمپ په ټاکنو کې د پلان شوې درغلۍ او لاسوهنو په اړه اندېښنه وښوده. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې ساعت کورنیو او بهرنیو خبرونو ته خر اغلاست. نن سه شنبه د 1415 کال د تلې میاشتې 8مه نیټه ده چې د روان میلادي کال د اکتوبر میاشتې له 18مې نیټې سره سمون لري. اوس هم بشپړ خبرونه. افغان حکومت او طالبانو یو ځل بیا په قطر کې د سولې مذاکرات پیل کړي. د طالبانو سرچینې وایي چې د طالبانو د پخواني مشر ملا محمد عمر رور، ملا عبدالمنان اخونزاده د سپتمبر اکتوبر په میاشتو کې دوه ځله په قطر کې د ملي امنیت له رئیس معصوم ستانکزي سره لیدلی دي. سرچینې وایي چې ډېر ژر به د کوټې شورا په استازیتوب د طالبانو د پخواني مشر ملا عمر زوی ملا یعقوب هم په دغو مذاکراتو کې برخه واخلي. یو شمیر لویدیځو رسنیو د طالب مشرانو له قوله راپور ورکړی چې په قطر کې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې د مذاکراتو درېدل لړۍ بیا پیل شوې ده. بریتانیایي ګارډین ورځپاڼې لیکلي چې د ملي امنیت رئیس معصوم ستانکزي په قطر کې د ملا عمر د ورور په مشرۍ د طالبانو له یو لوړ پوړي پلاوي سره په 13 سپتمبر او روان اکتوبر میاشت کې دوه ځله لیدلي او دغه لړۍ لا هم روانه ده. ګارډین ورځپاڼې د سرچینو له قوله لیکلي چې ډېر ژر به د کوټې شورا په استازیتوب د طالبانو د پخواني مشر ملا عمر ورور ملا یعقوب هم په دغو مذاکراتو کې برخه واخلي. د افغانستان حکومت د تلپاته پایدار او باعزته سولې اراده لري. په دې برخه کې د ټولو فرصتونو او امکاناتو څخه د قانون او اصولو په چوکاټ کې کار اخلي ترڅو د سولې هدف ته چې د ټولو افغانانو هدف ته ورسیږي. افغان سیاستوال، افغانان او ځینې داسې افغانان هم چې هغه په حکومت کې کار کوي طالبانو سره په بیلابیلو ځایونو کې لیدنې کړې دي او یوازې د سولې په خاطر باندې خبرې سوي دي. دا لیدنې له ډېره وخته روانې دي او دوام هم لري، پیلن هم دا لیدنې کیږي. د قطر په خبرو کې په کابل کې د امریکا د سفارت یو ډیپلومات هم حضور لري، خو د امریکا سفارت او افغان حکومت د دغو پټو خبرو په تړاو څه نه دي ویلي. بلخوا پاکستانی رسنیو خبر ورکړی چې طالبانو په دې وروستیو کې د ایران په ګډون د منځنۍ آسیا هیوادونو لپاره نوي استازي ټاکلي دي. د پاکستان چاپ اکسپریس ټریبیون ورځپاڼې ته یو شمېر طالب سرچینو ویلي چې مولوی نیک محمد د ایران لپاره د طالبانو نوی استازی ټاکل شوی او له روسیې سره هم خپل اړیکې پراخې کړي دي. شنونکي وایي امریکا له روسیې او چین سره د طالبانو د اړیکو په تړاو اندېښمنه ده او له همدې امله په قطر کې د افغان حکومت او طالبانو ترمنځ د سولې مذاکرات د امریکا په منځګړیتوب پیل شوي دي. امریکایي ها ناامید شده که دیگه نمیتونن در واقع طالبا را به عنوان یک واقعیت سیاسی نادیده بگیره. به همین دلیل است که هم پروژه داعش که امریکایی ها تلاش کردن جایگزین طالبا بسازن ناکام شد و هم در واقع طالبا روز به روز تهدیداتش نسبت به حکومت بیشتر میشه در جبهه جنگ. از این نظر امریکایی ها تلاش میکنه که قبل از اینکه طالبا در اختیار کشورهای منطقه قرار بگیره، امریکایی ها طالبا را تحت تسلط خود در بیاره. پس بنابراین هدف امریکایی ها یک سیاست پیشگیرانه هست که طالبا در کنترل روسیه، ایران، چین و حتی هند قرار نگیره. روسان پس سیمه که متحرک شویدی، ایران هم ورسره ملګری دا او ځینې نور هیوادونه هم هغه چې روس پلوه یا د روسانو سره ملاتړي دي. د طالبانو سره یوازې ډیپلوماتیک اړیکې روسیا او ایران او پاکستان د طالبانو د هیاتونو سره مذاکراتو کې بوخت دي. خارجه وزارت په دې رابطه وضاحت ورکړي او زمونږ کشمیر ګورنه چې دا تر څو کومه حده حقیقتونه دي. طالبانو د دې مذاکراتو په تړاو څه نه دي ویلي، خو ویل کېږي د دې ډلې ترمنځ وروستیو اختلافاتو په روانو مذاکراتو سیوری غوړولی دی. د طالبانو د جلا شوې ډلې مرستیال وایي ملا هبت الله افغان جګړه له مسکو څخه رهبري کوي. ملا عبدالمنان نیازی وایي په افغانستان کې روانه جګړه چې هدف یې یوازې د مجاهدینو او افغان پوځ وژل دي، د روسیې، ایران او پاکستان په ملاتړ ترسره کیږي او دغه هیوادونه
د هیبت الله د ډلې مالی ملاتړ کوي. په همدې حال کې نیازی هغه آوازې رد کړې چې ګنې دغه ډلې د سولې لالي شورا سره د سولې خبرې اترې پیل کړې وي او په وینا یې تر هغو چې بهرنیان په هیواد کې وي سوله نه کوي. په داسې حال کې چې تیره اونۍ نړیوالو رسنیو د طالبانو د مشر ملا هیبت الله د لادرکه کېدو او روسیې ته د هغه د رسېدو په تړاو راپورونه ورکړل، اوس په هرات کې د طالبانو جلا شوې ډلې ادعا کوي چې ملا هیبت الله افغان جګړه له مسکو رهبري کوي. د جلا شوې ډلې مرستیال ملا عبدالمنان نیازی وایي په افغانستان کې روانه جګړه د روسیې، پاکستان او ایران په مالي ملاتړ پر مخ وړل کېږي او هدف یې د مجاهدینو افغان پوځ ختمول دي. د طالبانو دغه جلا شوې ډله چې د هرات ولایت په سنډو کې نفوذ لري، د غلطۍ د ملا هیبت الله په مشرۍ وسلوالو طالبانو سره سوزل جګړې هم شوې دي. دغه طالب مشر له افغان حکومت سره د سولې خبرې هم ردوي او په وینا یې تر هغو چې بهرنیان په افغانستان کې وي سوله نه کوي. تر هغو چې اسلامي امارات ټول ارمانونه په دې وطن کې پلی سوي نه وي، اسلامي نظام راغلی نه وي او موږ ته تضمین راکړل سوی نه وي، موږ د چا سره د روغې جوړې د مصالحې د مفاهمې په دروازه کې نه کښېنستلي یو او نه کښېنو او هغه د ځان لپاره ذلت او بې عزتي بولو. د طالبانو د جلا شوې ډلې دغه ادعا داسې مهال ده چې تر اوسه په دې تړاو د ملا هیبت الله په مشرۍ طالبانو څه نه دي ویلي. مشرانو جرګوی هغه وزیران د څارنوالۍ ته معرفي شي چې بودیجه نه ده مصرف کړې. د مشرانو جرګې رئیس او غړي وایي یو شمېر وزیران او د اداري واحدونو رئیسان د خپلې بودیجې په لګولو کې پاتې راغلي چې باید له دندې لرې او لوی څارنوالۍ ته معرفي شي. بل پلو د مشرانو جرګې غړي وایي حکومت باید پر هغو زورواکو هم قانون پلی کړي چې د برېښنا له اړخه میلیونونه افغانۍ پوروړي دي. تر ولسی جرګې وروسته مشرانو جرګې هم د یو شمېر وزارتونو او اداري واحدونو له لورې د ملي بودیجې پر نه مصرفولو اندېښنه وښوده. د مشرانو جرګې غړي وایي چې یو شمېر وزارتونه او اداري واحدونه نه دي توانېدلي څو د روان مالي کال ملي بودیجه مصرف کړي. سناتوران وایي حکومت باید دغه وزیران او د اداري واحدونو رئیسان له دندو لرې او څارنوالۍ ته معرفي کړي. دغه کوم وزیران چې هغوی بودیجې نه مصرف کړی، غوښتنه مو د حکومت ادا ده د دې په څنګ کې چې دوی سلب سلاب کېږي دوی لپاره څارنوالۍ ته معرفي شي تر څو چې نورو وزیرانو لپاره درد عبرت وګرځي. هغه دوستانو چې بودیجه نه مصرف کړي په حکومت کې او کار یې نه دی کړی، د دې تر څنګ چې نظارت یې ښه او تعقیبوي د وظیفې نه لرې شي او څارنوالۍ ته معرفي شي. بل پلو د مشرانو جرګې په عمومي غونډه کې د هغو زورواکو په تړاو هم خبرې وشوې چې د برېښنا میلیونونه افغانۍ نه دي تحویل کړي. دوی له حکومت څخه غواړي څو پر دغو زورواکو چې ځینې د حکومت غړي هم دي قانون پلی کړي. کسانو کې پر ارګ ریاست جمهوری افغانستان په خاطر منافع او مصالح ملي کشور جمع میشن و تصمیم میگیرن په خاطر سرنوشت افغانستان، اونا امروز در مقابل مال بیت المال بی تفاوت هستن، حتی قرضای خود پرداخت نمی کنن. مالی توان هم زیاد لری، یه علم پا دی بانده پا اصطلاح بانده باندواز نده چه در برک بل ادا که، اما خجالت شرم در و دست کسان تا چه در دولت چارواکی دی و مشران دی و دی تصور میلون افغانی قرض داره بی. در بشنا شرکت در قرضو برابطه وای دو وایو شی د بیت المال پیسې دی او هر هغه چا چې بزرته زوی تعویل کړي او د دې قرضونه ځان خلاص کړي هم د خلکو په خیر ده او دوی په خیر. د مشرانو جرګې رئیس او غړي د هیواد روان امنیتي وضعیت لامل کورنی او بهرني لاملونه بولي او په وړاندې د عامو خلکو پر بسیج ټینګار کوي. د ولسمشر لومړی مرستیال جنرال دوستم دغه د ټپي کېدو په تړاو د اجرایه رئیس په څرګندونو تند خبرګون خودلای. جنرال دوستم ویلي چې ډاکټر عبدالله د صحت په اړه خبر نه دی او په دا ډول خبرو د خلکو ذهنونه مغشوشوي او وسلوالو مخالفینو ته روحیه ورکوي.
یو ورځ د مخه اجرایی رئیس وزیرانو شورا ته د خبرو پر مهال په جګړه کې د ولسمشر د لومړي مرستیال د ټپ کېدو خبر ورکړ، خو وروسته اجرایی ریاست د ویلامې په خبرولو سره یاد خبر غیر موثق وباله. د تیر یک شنبه په ورځ د فاریاب ولایت په قیصر ولسوالۍ کې د ولسمشر د لومړي مرستیال کاروان د وسله والو طالبانو له کمین سره مخ شو چې په دغه کمین کې د جنرال دوستم یو شمېر جنګیالي او دوه ساتونکي ووژل شول. له یادې پیښې وروسته داسې راپورونه خپاره شول چې په یاد برید کې جنرال دوستم هم سطحي ټپي شوی دی. د حکومت اجرایه رئیس هم وزیرانو شورا ته د خبرو پر مهال د جنرال دوستم د زخمي کېدل تایید کړل، چې وروسته یې د یوې اعلامیې په خپرولو سره وویل چې د ناسمو معلوماتو پر اساس یې د لومړي مرستیال د ژوبلېدو خبر ورکړی و. از اینکه حادثه بالای منصب اولی ریاست جمهوری هم صورت گرفت، اما خوشبختانه که جراحتشان کمتر است، خوشحال هستیم. ساعت کامل بر اونا و برای مجروحین حوادث اخیر استدعا داریم. د عبدالله عبدالله د دې څرګندونو په تړاو جنرال دوستم جدي غبرګون ښودلی دی او د موړی د خلکو د ذهنیتونو په خرابولو او وسله والو مخالفانو ته په روحیې ورکولو تورن کړی دی. ډاکټر صاحب عبدالله، زما د صحت په اړه خبر نه دی، په دې خبر د خلکو ذهنونه مخشوشوي او وسله والو طالبانو ته روحیه ورکوي. بل دا چې دا خبرې د دې ښکارندوی کوي چې اجرایی رئیس د افغانستان له ګوټ ګوټ او د خلکو له حاله بې خبره دی. بل پلو یاد موضوع په مشرانو جرګه کې هم د ولسمشر د لومړي مرستیال او اجرایی رئیس د پلویانو ترمنځ بېلابېل غبرګونونه پارولی دي. با تاسف اظهارات اخیر رئیس صاحب اجرایی کشور ما نشاندهنده ناهماهنگی مسئولین مملکتی و حکومتی کشور ما را نشان میدن. چیزی که در رابطه با اظهارات رئیس اجرایی دیده میشه او ناشی است، طوری که خواهر ما گفت، ناشی از آدم ناهماهنگی و اطلاعات ضعیف است که باید چنین نباشه. دا په داسې حال کې ده چې له دې دمخه هم د ولسمشر د لومړي مرستیال او اجرایي رئیس ترمنځ په یو لړ مسایلو اختلافات رامنځته شوي دي، او دواړه مشرانو ته د منصوبو ګوندونو د جمعیت او ملي جنبش د پلویانو ترمنځ هم وسله والې نښتې شوي چې پکې یو شمېر کسانو ته مرګ ژوبلې هم اوښتې دي. افغان سوداګر او پانګوال وایي چې د حکومت لخوا وضع شو لوړو تعرفو د پانګو د جذب مخه نیولې ده. سوداګر په هیواد کې ناسم امنیتي وضعیت، اداري فساد، د کاري پروسو پیچلتیا، لوړې تعرفې او مالیاتي جرایم د خپلو چارو پر وړاندې سترې ستونزې بولي او وایي چې حکومت د یادو ستونزو په اوارې کې پاتې راغلی دي. سوداګر او اقتصادي شنونکي د ملي یووالي حکومت اقتصادي مدیریت ضعیف بولي او وایي چې د قدرت ویش او د سیاسي مصلحتونو پر اساس ګمارنې د دې لامل شوي چې کار اهل کار ته ونه سپارل شي. د هیواد په یو شمېر ولایتونو کې روانو جګړو د نورو برخو سربیره د افغان سوداګرو پر چارو هم منفي اغېزه کړې. دلته د سوداګرۍ خونې له لوري د کورنیو تولیداتو د پرمختګ او هڅونې تر نامه لاندې په جوړه شوې ناسته کې سوداګر امنیتي وضعیت د خپلو چارو پر وړاندې ستر خنډ بولي، خو وایي چې په ډېرو مواردو کې د ملي یووالي حکومت له لوري وضع شویو لوړو تعرفو او مالیاتي جرمونو د پانګو د جذب مخه نیولې. سوداګر وایي کاري پروسې ورځ تر بلې پیچلې کېږي، په ادارو کې فساد اوج ته رسېدلی، د کورني تولیداتو د ودې لپاره حمایوي پالیسي نشته، خو حکومت یوازې د خپلو عوایدو د زیاتېدو لپاره د مالیاتو او تعرفو پر لوړولو اتکا کړې. نبود امنیت در صدر چالش ها قرار داره، خصوصا بر تولید کننده و بر صنعتکارا، و ای مانی جلب جذب سرمایه گذاری داخلی و خارجی میشه. مالیات و جرایم مالیاتی بسیار سنگین و طاقت فرسا، خصوصا در یه آخر شما میفهمین یک مقدار مالیات بالا رفته و جرایمی که ناشی از عدم پرداخت مالیات یا تأخیر در پرداخت مالیات در ارائه بیلانس می باشه بسیار سنگین است برای سکتور خصوصی. شکی چه مش در پیتر و سنده پیدا کرده آقا در مشکل در حل لار چاره دید. خصوصی سکتور و دوی خپل آقا امده نصراسا بی آقا امده تیزیسون مش دوله چه برک دی و انفراستراکچر دی و فساد دی و خود دی د حل لارچاری یو اساسی ستونزه ده چې تر اوسه موږ داسې اساسي لاره نه ده پیدا کړې چې هغه ته موږ هغه په سپاسره دا مشکل حل کړو. سوداګر او اقتصادي شنونکي د ملي یووالي حکومت اقتصادي مدیریت ضعیف بولي. شنونکي وایي هر اداره د سیاسي مصلحتونو پر اساس ویشل شوې او کار اهل کار ته نه دی سپارل شوې، چې له امله یې په چارو کې بې نظمي رامنځته شوې ده. په هر وزارت کې
منظم یو پلان نشته که چیرته پلان وي د پلان مطابق هغه وزارت ال تخپل هغه کارګردګي او مسولیت ادا کوي. هر وزیر صاحب چې راشته سولې د موین صاحب خبره هغه د 14-15 کلونه بعد هم وي چې زه په وزارت کې پالیسی سازم. په ټول وزارتونو ریاستونو کې همدغه دلایل دي چې منظم پلان وزارت نه لري. هر وزیر چې راځي یو نوی پلان باندې کار کوي او هغه مخکې پاتې. یک نوع آشفته فکری در دستگاه سیاسی افغانستان و دستگاه اجرایی افغانستان وجود داره که هیچ کس هیچ نوع مسئولیت در حقیقت جدی نمیگیره. به این معنا که وزرا بسیاری از وزرا وجل معامله است. وزارت خانه ها بر مبنای سهم و شرکت سهامی آمدن هیچ گونه کفایت و مدیریت و توانایی در اداره وجود نداره. و یک چیز با صراحت و قاطعیت بگم که تیم اقتصادی دولت ناکارآترین و ناتوانترین تیم است، به خاطری که هیچ نوع تخصص در این تیم وجود ندارد. شنون که وای چه کورونی تولیدات و تا دو حکومت نه پاملرن لامل افغانستان نه هم یو مصرفی هیواد ده او نوی سلنه توکی وارداتی دی. با سعودی عربستان که افغان کارگر له حکومت غوښتنه کوي چې د ویزی او پاسپورت ستونزې حل کړي. سعودی ته ډیری افغان کارګر په پاکستانی پاسپورتونو په بدل نومونو د کار لپاره ورغلي، خو له شاوخوا 15 کلونو د غستونز نه ده حل شوی. د ملي شورا غړي له اجرایي رئیس څخه چې دا مهال سعودی ته په رسمي سفر ورغلی، غوښتنه کوي چې د افغان کارګرو دغه موضوع له سعودي چارواکو سره شریکه کړي. د حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله دا مهال په درې ورځني سفر په سعودي عربستان کې دی او د غلطې له سعودي چارواکو سره په ترهګرۍ ضد ګډې مبارزې هم ګډ بحثونه کړي دي. اجرایي ریاست وایي عبدالله عبدالله له سعودي چارواکو سره د افغانستان پر سولې امنیت او په افغاني پاسپورټونو د افغان کارګرو د پاکستاني پاسپورټونو تغییر او د افغان کارګرو لپاره د کار پر جواز هم خبرې کړي دي. په سعودي کې د افغان کارګرو د ویزې، پاسپورت او کار جواز هغه ستونزې دي چې له لسیزې زیاترې په دغه هیواد کې افغان کاریګر ځورېږي. د ملي شورا غړي وایي ولسمشر غني په کلکه د دې ستونزې د حل ژمنه کړې، خو لا هم دغه ستونزه نه ده حل شوې. دغه ډېره عمده مشکل دی. موږ ورته د رئیس جمهور سره دغه مشکل شریک کړی دی. رئیس جمهور دا خبره وکړه چې زه په دې په ارتباط مثلا د کار امور اجتماعي وزیر یا مثلا مسؤول کسان لیږم چې د سعودي د مکمت سره دغه خبره وکړي، خو متاسفانه تر اوسه دغه مشکل حل نه شو. بیا هم زه اورم چې مثلا رئیس اجرایه چې پرون تللی دی سعودي عربستان ته، یوه عمده ستونزه د دغه کاریګرو د دوی د سعودي مکامات سره مطرح کوي. رئیس جمهور موږ سره وعده هم کړې وه څو ځلې مور سره یاده کړې تر څو دغه مسافرو مشکلات حل کړي او ورته دغه پاکستاني پاسپورټونه په افغاني باندې تبدیل کړي او د سعودي حکومت هم ویزې ورته په ولګوي. نو انشاءالله دغه وعده موږ سره رئیس جمهور کړې ده. ډاکټر صاحب عبدالله هم کتللی دی، خدای دې وکړي ډاکټر عبدالله همغه د رئیس جمهور کړي وادیس مخسر حالت په عمل کې پلي کړي. په سعودي کې د افغان کارګرو لوی استونزه هغه پاکستانی پاسپورټونه دي چې پر بدل نومونو پر افغان کارګر کلو نوړان دي د هیواد د کار لپاره ورغلي دي او افغان حکومت الژمنو سره سره تر اوسه سعودي چارواکو سره د غستونزه نه حل کړي. د هجرت په وختو کې د پاکستانی پاسپورت مثلا هلته تللی دي. د نوم احمد دی، دلته مثلا په اصل نوم یې محمود دی، په دغه نامه سره تللی دي. دغه چې هلته راځي په جلي پاسپورت هم تللی دي او په بدل نوم هم تللی دي. نو دلته چې دوی کله وایي مدین ته راځي، نو د دوی هغه په اسناد انجلی دي او نام یې مثلا په بل نام تللی دی. نو دوی هلته د ډېرې مشکل سره مخامخ شوي دي، حتی چې نیولی دي څرنوالۍ ته معرفي شوي دي. په سعودي کې افغان کارګر وایي د یادې ستونزې له وجې هیواد ته د بیرته ستنېدو پر مهال له سختو ستونزو سره مخ دي او ډېری وخت افغان چارواکي د بیرته ستنېدو اجازه هم نه ورکوي. دا په داسې حال کې ده چې له لسیزو راهیسې سلګونه افغان کارګر په سعودي کې په پاکستاني پاسپورټونو کار کوي او له همدې درکه یې د کار یوه برخه پیسې هم پاکستان ته ځي. د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت په 19 ولایتونو کې د کارموندنې درېم پړاو پیل کړ. د دې وزارت مسؤلان وایي چې د کارموندنې په دغه پړاو کې به سلګونه زره کسانو ته د کارموندنې تر څنګ زرګونه پراختیایي پروژې په یاد ولایتونو کې ترسره شي. دغه راز د کلیو بیا رغونې او پراختیا وزارت چارواکي وایي چې د مالي کال تر ختمېدو وړاندې خپله پراختیایي بودیجه په لوړه پیمانه مصرف کړې ده. له هغه وخته چې ملي یووالي حکومت د سولې په هدف د کارموندنې پروسه پیل کړي، د کلیو پراختیا او بیا رغونې وزارت په 19 ولایتونو کې د کارموندنې دوه پړاوونه ترسره کړي دي.
دغه وزارت اوس خبر ورکوي چې په پاتې 19 ولایتونو کې هم سر لننه د 2.1 میلیارد افغانیو په ارزښت د کارموندنې دریم پړاو پیل کړ، چې 6500 لوی او وړې پروژې پکې پلي کیږي او سلګونه زره کسانو ته به د کار کولو فرصت پکې برابر شي. قرار است مرحله سوم برنامه کاریابی در 77 ولسوالی و 6279 قریه در این 19 ولایت تطبیق و عملی شود. هزینه مجموعی مرحله سوم برنامه کاریابی در این 19 ولایت قبلا هم من اشاره کردم 2.765 میلیارد میلیون افغانی است. مرحله سوم کاریابی وزارت احیا و انکشاف دهات تا ماه مارچ 2017 ادامه پیدا میکند. دغه وزارت مسولان وایي چې د خپلې پراختیایي بودیجې د مصرف په هدف یې د روان کال په ترڅ کې د 103.2 میلیونه ډالرو په ارزښت چې د پراختیایي بودیجې 70 سلنه کېږي 1.390 پروژې په ټول هیواد کې پلي کړي، چې په وینا یې د پراختیایي بودیجې په مصرف کې له ګڼو نورو وزارتونو مخکې دي. از شروع سال مالی 35 تا کنون وزارت احیا و انکشاف دهات توانسته 70% بودجه انکشافی خود به مصرف برسانه و با توجه به اینکه وزارت احیا و انکشاف دهات یکی از وزارتخانه‌هایی است که بیشترین بودجه انکشافی را در سطح حکومت داره و در سراسر افغانستان پروژه انکشافی خود را تطبیق میکند، در راستای مصرف بودجه انکشافی تا کنون مانند یک سال گذشته 80% بودجه انکشافی خود را به مصرف رسانید پیشگام است. د کلیه او بیا رغونې او پراختیا وزارت داسې مهال د کارموندنې دریم پړاو له پیل او د خپلې پراختیایي بودیجې له لوړ لګښت خبر ورکوي چې ملي شورا په ټاکلې اندازه د وزارتونو پراختیایي بودیجې د نه لګولو په تړاو وزارتونو ته د استزاق وخت کړی دی. په زابل کې د وژل شوي خبریال یعقوب شرافت کورنۍ وایي چې له حکومت څخه د نوموړي د قاتلانو د نیول کېدو تمه نه لري. دا شرافت کورنۍ د زابل ولایت د راګرموي چې د نوموړي د قتل موضوع سره سوړ چلند کوي او پاړې جدي اقدام نه کوي. خو د زابل والی او امنیت قمندان بیا وایي چې د شرافت د قاتلانو د نیولو په هدف هڅې ګړندۍ کړې دي. په زابل کې د ملي راډیو تلویزیون د خبریال یعقوب شرافت وژل کېدو د کابل په ګډون په ګڼو ولایتونو کې د خبریالانو او ولدي فعالانو غبرګونونه پارولي دي. دوی د ملي یووالي پر حکومت ټینګار کوي چې د شرافت قاتلان ونیسي او له دې وروسته د خبریالانو د ژوند خوندیتابه ته پامدرنه وکړي. اوس د وژل شوي یعقوب شرافت کورنۍ د زابل ولایتي مسؤولان د نوموړي د قاتلانو د نیولو په برخه کې په ناغړۍ تورنوي. د شرافت پلار وایي د زابل ولایتي مسؤولان یې د زوی د وژنې له قضیې سره سوړ چلند کوي او تمه نه لري چې د نوموړي قاتلان به ونیول شي. شرافت وخت پرسو ولدا الله کزا سره ورسېدل دا الله کزا موږ پسترګو قبول دي. شرافت چا سره شي نه درودي لمر سره په کور کې شي نه درودي دون اخلاق کې ولو چې دا شنی الک سره هم جلاده ولا ملا سره جلاده و داسې اخلاق علاوه کړی. موږ د شرافت څېړلو د موضوع د څېړلو جدي غوښتنه کړې ده. شرافت قاتلین باید پیدا شي، د قانون منګولو ته وسپارل شي. داسې هر چیرې د افغانستان په هر کونج کې هر څوک چې په دې کې لاس لري دا وسوم موږ پر امنیتي ارګانو په ټولو دا فشار و او دا مسله موږ پرېږدونه. بل لور ته د زابل ولی او امنیه قمندان وایي د شرافت د قتل په اړه جدي څېړنې پیل کړي دي او ډاډ ورکوي چې په نږدې ورځو کې به د شرافت قاتلان معلوم او د قانون منګولو ته وسپاري. خپلو امنیتي ادارو ته هدایت وکړي چې ډېر عاجل باید د شهید یعقوب جان شرافت قاتلان گرفتار او د قانون منګولو ته وسپارل شي. نو په دې کې وایي چې دولت مسلمان نه دی، په دې کې نړیوال دلته کار کوي، ټول د افغانستان ډېر مخالفین دلته کار کوي. نو شاید د نورو د چې غواړي چې سره کوم زموږ دولت په دې شان کې بدنامه کړي دا کار وکړي. زه هم سایګان ممکن هم ستنه چې په دې شان کې لاس کې چې هغه غواړي چې ځینې خلک چې هغه وطن دوست خلک یې غلا منځ یوسي. په زابل کې د ملي راډیو تلویزیون خبریال یعقوب شرافت دوه ورځې وړاندې په مرکز کلات ښار کې د نامعلومو وسلو له لورې ووژل شو. بهرنی خبرونه به تر لږ ځنډ وروسته وړاندې شي. له موږ سره اوسئ. بیا هم ښه راغلاست. د امریکا د ولسمشرۍ لپاره د جمهوري پالګن نومان ډونالډ ټرمپ یو ځل بیا په روانو ټاکنو کې د پلان شوي درغلۍ او لاسوهنو په اړه اندېښنه وښوده. هغه په ویسکوزین ایالت کې د خپلو پلویانو یوې غونډې ته د خبرو پر مهال تور پورې کړ چې په ګڼو ښارونو کې فساد او د ټاکنو په پایلو کې لاسوهل عام دي. ټرمپ د خپلې دغه ادعا د ثابتولو لپاره څو څېړنو او لیکنو ته هم اشاره وکړه.
د امریکا د متحده ایالاتونو په ولسمشری زو ټاکنو کې هم د درغلی او لاسوهنو د امکان اندېښنې پیدا شوې. د ولسمشری لپاره د دغه واد جمهوریت پالګون نومان ډونالد ترامپ تازه ادا کړی چې مخالفین غواړي د رایو محلونو کې پایلې بدل کړي. دوی هڅه کوي چې د رایو په محلونو او ټاکنو کې لاس ووهي. باور وکړی په دې اړه یې ډیر کار هم کړی دی. دوی ځانونه غلي کړي لکه هر څه چې سم وي. داسې کسان چې لس کاله وړاندې مړه شوي اوس هم رایې کاروي. ناقانونه کډوال هم رایې اچوي. ترامپ زیاته کړه چې په ګڼو ښارونو کې فساد عام دی او د ټاکنو په پایله کې لاسوهنې نشي ردېدلی. د امریکا د ولسمشرۍ جمهوریپال نومانده خپلې اعداد زمار لپاره په 2012 کال کې د پیو ټرست څېړنې ته هم اشاره وکړه چې وایي په امریکا کې 24 میلیونه رای کارتونه جعلي دي. هغه په 2014 کال په واشنگټن پوسټ ورځپاڼه کې د دوو څېړونکو یوه مقاله هم یاده کړه چې پکې راغلي کډوالو د 2008 کال په ټاکنو کې له دیموکرات ګوند سره بریالیتوب کې ډېره مرسته کړې ده. خو ډونالد ترامپ دا څرګندونې پر داسې مهال کوي چې د امریکا په ګڼو ایالتونو کې له وخت وړاندې او د برېښنالیکونو په وسیله د رایې اچونې پروسه پیل شوې ده. له داعش څخه د عراق د موصل ښار د بیرته نیولو عملیاتو نن په دویمه ورځ هم دوام درلود. کورد پېشمرګه ځواکونو اعلان کړی چې د دغه عملیاتو له پیل راهیسې لسګونه کیلومتره پرمختګ کړی او ګڼ کلي له داعش څخه نیولی دي. له دې سره د سره صلیب نړیوال سازمان د جګړې پر ښکېلو خوا غوږ کړی چې د موصل د جګړې پر مهال دی د ملکي خلکو خوندیتوب له پامه نه غورځوي. دغه سازمان وایي ملکي سیمې، روغتونونه، عامه ځایونه باید په نښه نه شي او د جګړې له سیمې د وتلو مخه ونه نیول شي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا د بندو دروازو تر شا د سوری پاړه غونډه تر سره کړه. امنیت شورا کې د روسي دایمي استازي ویتالي چورکین چې د دغه شورا نوبتي مشري هم کوي ویلي مخه دا و چې د لوزان ښار له خبرو څخه په ګټه اخیستو سره د سوری د کړکیچ د سولیز حل پر لارو چارو غور شي. خو غړي هیوادونه هوکړې ته په رسیدو کې پاتې راغلل. بلخوا په داسې حال کې چې ملګرو ملتونو الیپو ښار ته د بشري مرستو د رسولو لپاره د دوه ورځني اوربند غوښتنه کړې. روسي او سوری ځواکونو نن په دغه ښار کې 8 ساعته یو طرفه اوربند اعلان کړی و. روسي چارواکي وایي د دوو یا درې ورځو اوربند لپاره د جګړې د دواړو خواوو هوکړې ته اړتیا ده. ګران لیدونکو د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملکیه مو مننه تاسو ته.